دلته موږ سره یو کلاس دی پلیئر، هر شی پلیئر. فار ایگزامپل میوزیک پلیئر دی، MP3 ده، مخکې MP3 چې ته کتلی وي دا موږ سره چې شي دپاره استعمالیږي. فار ایگزامپل دا یو ریکارډینګ ټول دی چې په دغه کې ساوند ریکارډ کیږي. اکثر په بعضې ځایونو کې د تاسو خیال وکړو اخبار والا سره وړوکی ډیوایس وي یا ورته په میز کې چې چا رایټینګ سپیډ تیز نه وي، د تقریبا په میموري په بیس باندې چې څومره ښې کوالټي ولا خلې 15-16 غنټې پورې ریکارډینګ تاسو سره کړی شي. هلته ورته کیو HD کوالټي کې دا ساوند ریکارډ کوي. نو دا هغه پوینټ ته مطلب دغه کې کوم کنسپټ دی دغه شی ولا دی. ملټي میوزیک پلیئر دی چې ته په ریکارډینګ وکړي ما په بیا پلی کېږي. بیا پلی کېدو دپاره څوک هینډز فري استعمالوي، څوک دا کومې موږ سره ایربډز دي ایربډز استعمالوي. نو دلته موږ څه وکړلو، موږ د سټرینګ ټایپ یو ویریبل واخیستو، هغه له موږ څه نامه ورکړه سانګ په نامه باندې یا اني وایس چې تاسو ولته څه ورکوو. دلته موږ څه وکړلو د دغه فنکشن د دغه ممبرز د انیشلایزیشن په بیس باندې دغه له موږ څه نامه ورکړه، دغه له موږ ورکړه سیټ سانګ. دغه کې به یو انټیجر ټایپ نورمالي سانګ خو موږ سره یا وایس خو موږ سره انټیجر ټایپ نه وي، خو چونکې موږ دلته صرف ډیمونسټریشن پرپز دپاره کوو نو هغه وجې نه موږ دلته یو سمبالیکلی نیم به وله ورکو چې ABC داسې سنامه به وله ورکو. دغه نه علاوه موږ که کیمرا وکړو نارمل کیمرا څه کوي کیپچرینګ د مختلف سینز ولا، نو موږ سره کیمرا کې څه وي دلته موږ د انټیجر ټایپ یو ویریبل واخیستو چې کوم تصویرونه چې وي هغه په 100 میگا پکسل کې وي. نو دلته موږ سره څه شو د سیټ چونکې میگا پکسل دی او کیمرې ریلیټډ دی، نو دلته موږ سیټ کیمرا کې به موږ سره څه وشي دغه انټیجر ټایپ ډیټا به کې موږ سره دلته انیشلایز شي په څه کې د میگا پکسل کې یو انټیجر ټایپ ډیټا به راځي چې کله موږ دا فنکشن کال کو د میگا پکسل فنکشن د کوم ویریبل دی دا به انیشلایز کی په دغه باندې چې د سټرینګ ټایپ کوم سانګ ویریبل دی دا به انیشلایز کی. اوس دا دوه کلاسز دي، په دوه کلاسو کې دوه پروټیکټډ ډیټا ممبرز دي او دوه پکې پبلک فنکشن دي. دلته موږ څه وکړلو، اوس موږ سره سمارټ فون دا یو تھرد کلاس موږ واخیستو، چایلډ کلاس هم واخیستو. اوس په دغه سمارټ فون کې د ساوند ریکارډینګ کیپیبلیټی هم شته او سره د کیمرې کیپیبلیټی هم شته. نو دا دواړه کیپیبلیټی دلته پکې موږ څه واچلو یو ایکسټرا فنکشن هم واچلو د ډسپلی والا، په ډسپلی باندې دا دواړه کوم فنکشنالټی دا موږ څه کو دا به پرنټ کوو. اوس دا د خپل ممبر شولو مطلب موږ څه یو چې دا ایکسټند کوي کریکټریسټیک یا فیچر د چایلډ پیرنٹ کلاس والا، دا چایلډ کلاس کې به ایکسټینډډ فیچر وي د پیرنٹ کلاس والا، مطلب د خپل فیچر دی په دغه کې خپل فیچر دی په دغه کې ورسره ایکسټرا فیچر د چی راغلو د ډسپلی راغلو. نو موږ څه کو موږ به دلته دا چې کوم فنکشن موږ لیکلی دي ډیکلیئر کړی دي دا به موږ انیشلایز کو. په میوزیک پلیئر چې کوم کلاس ته پخ کې موږ سره د سیټ سارت فنکشن او د سیټ سانګ والا د موږ سره ریټرن ټایپ وایډ هم ولیکلو په دغه کلاس کې دلته به موږ دا انیشلایز کو. د ایس ټایپ یو سټرینګ ټایپ ډیټا به راشي دا به موږ سره د سانګ ټایپ سټرینګ ټایپ ویریبل چې دی دغه ته به اساین شي. بیا موږ سره د کیمرا چې کوم کلاس ته په کیمرا کلاس کې موږ سره یو پبلک فنکشن او سیټ کیمرا په دغه کې ریټرن ټایپ موږ سره وایډ او دا یو انټیجر ټایپ ډیټا راوړي دا به اساین کیږي چې ته د دغه کوم ویریبل دی میگا پکسل ته. بیا موږ په سمارټ فون کلاس کې چې کوم موږ سره چایلډ کلاس ته په دغه کې ډسپلی فنکشن اخسته او په ډسپلی فنکشن کې موږ سره ریټرن ټایپ وایډ دا د کلاس ممبر دی ځکه موږ دلته دا لیکلی. بیا انټرنلی موږ سره دا څه کی چې کومه پروټیکټډ ډیټا د پیرنٹ کلاس ته به موږ سره دلته څه کی په هغه باندې به اپریشن وکړي، اپریشن موږ د آوټپوټ والا کړی دی. پلینګ هغه کوم سانګ وي یا کیمرا څومره میگا پکسل وي. زه به راشم دلته مو په مین کلاس کې دننه د دو پیرنٹ آبجیکټ جوړ نه کړو بلکې د چایلډ آبجیکټ مو جوړ کړلو ځکه چې مو سره په چایلډ کې د دواړو پیرنٹ کوم فیچرز دي دا پکې شته دی. هغه فیچر یې موږ سره یو سیټ سانګ والا فنکشن او د پیرنٹ کلاس والا موږ چې شی وکړو په دغه په ترو باندې د پبلک فنکشن په ترو د پیرنٹ کلاس چې کومه پروټیکټډ ډیټا دا په موږ انیشلایز کړه. موږ یې سمبالیکلی سټرینګ ټایپ کې نامه ورکړه چې سانګ A. بیا موږ څه وکړلو د دغه په ترو باندې د کیمرا کلاس چې کومې موږ سره ډیټا ممبر او میگا پکسل دا موږ څه کړلو دا موږ انیشلایز کړلو. په ډسپلی فنکشن باندې دا دواړه چې کوم موږ انیشلایز کړي دوه چې کوم پروټیکټډ ممبر دي دا موږ څه کو دا موږ ډسپلی کو. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم کمپایلیشن کې کس ایرر پکې و به خی کني ایگزیکیوټیبل کوډ براشي دا ایگزیکیوټیبل کوډ به زه څه کوم دا به زرن کم چرن مکړلو. نو مو سره پلینګ
دا اوس د پیرنٹ کلاس چې کومې موږ سره مطلب وو هغه میوزیک پلیئر ولا شولو فنکشن شولو او ډیټا شوله دا موږ سره د کیمرا کلاس ولا ممبر ډیټا او فنکشن شول او دا موږ دواړه انیشلایز کړل دواړه ډیټا په شی باندې د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره او بیا هم پرینټ هم کړل د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره نور به ان شاء الله په نیکسټ ژوند دی په نیکسټ کلاس کې وکړو دا ټایم الریډي پورا دی